زرینه بچه تا ته خو ښه پته ده که نه چې ستا د اتم پیپر شروع کیدو والی دی او که په دې کې ته فیل شلې نو بیا به درته د غوښانو لوبیو کوم. صحیح ده، پرېږدم دې نه. زه ورشه کمرې ته سبق یاد کړه. شابه، زر ځه. اخ ولاړ شه، وی وله وی وله، دقه دې دقه دې را ونیسه، جوخ ټوخي ووه وی وله. زما ګورم چې دا زرین بچی سبق یادی یو که نه. یا لکه تا ته ما څه ویلي وو؟ ته څه کوې؟ ته خو لګیا یې ګیم کوې. تا ته ما ویلي نه وو چې سبق یاد کا؟ که پیپرو کې فیل شې نو سرمنده نه وباسم. وی دا جرالو. یا لکه زرینه، سبا پیپر دی، تا څه یاد کړی دی یو که نه؟ نه مړه، ما خو هېڅ هم نه دي یاد کړي. بېګا راته دا جي ویلي چې د غوښانو لوګی درته کومه او ژوندومه دي. او یاره، ما ته هم بېګا دا جي ویلي که پیپر دې فیل کړو نو کراچۍ ته دې لېږم مزدورۍ له. شابهی بچو، ستاسو پیپر سټارټ شو، زر زر لیکئ، درې ګنټه ټایم دی. شابهی بچو، وی دای څه لیکل دا کم سوال دی؟ مطلوبه پاکستان. یا لکه زرینه، تا مطلوبه پاکستان نه دی لیکلی، خدای دې غرق مه کا، تا مطاله پاکستان لیکلی دی. وی دا سوال خو ډیر ګران دی یار، اوس به څه کیږي؟ اوس به څه کیږي یار، دې کې خو سم ګران ګران سوالونه دي. اورېږه، دا یو غزل ورته لیکمه. ستا په جدایۍ کې تیر به شي وختونه، مینې دې ملنګ کړم غواړمه خیرونه. اورېږه، د رحمان بابا یو شعر پکې ولیکمه. قلم دې شونډو په سر کې د رحمانه، قلم دې شونډو په سر کې د رحمانه، په دې ښکلي ښکلي مخونو باندې چا لیکل کړي دي نه. هلکه زرینه، بېګا دې پیپر څنګه کړی؟ ډېر زبردست پیپر مې کړی دی، ګانې مې پکې لیکلي او شعرونه مې لیکلي. یا لکه دا دې څه کړي؟ ګانې دې پکې مې لیکلي دي. او که نه یار، ما له څه راتلل نه، ما پکې ګانې هم ولیکلي یار. یاره، دا پیپر هم راته ډېر شی پرتې دي، خو داسې کار کوم زر زر ونه چې کوم چې کوم خپل لپان دي هغو له کمې لمبرې ورکوم، او چا چې ښایسته لیکلي هغو له هم کمې لمبرې ورکوم، او چا چې بدرنګه خونې لیکلي هغو له 1100 1200 نمبرې ور ورکوم 700. ای لکه، دې هلک خو ډېر زبردست پیپر لیکلی دی، صبر پوهېږه، دې له 500 نمبرې ولګو. یاره، دې هلک خو بدرنګ غونډ پیپر لیکلی، خو دې له دا 800 روپۍ نمبرې وله لګوم، 900 نمبرې وله صحیح دي. اورېږه، دا دې چا پیپر دی؟ دې کې خو ګانې هم لیکلي او غزلې هم لیکلي او شعرونه هم پکې لیکلي دي. او دا خو سر نیمې خو زرین دی. اورېږه، چې کوم یې چې څنګه ګانې پکې لیکلي او څنګه غزلې لیکلي، زبردست غزلې ولیکلي پکې، بیا وله ښه نمبرې ورکوم او زیاتې نمبرې وله ورکوم. ای، څومره ښایسته ګانه یې پکې لیکلې ده. ستا په جدایۍ کې تیر به شي وختونه، مینې دې ملنګ کړم غواړمه خیرونه. او دې خو ډېره زبردسته ګانه لیکلې ده. اورېږه، 1200 نمبرې وله ورکوم. دا جی، ما په کلاس کې فرسټ پوزیشن واغېستو، ګوره بیا مې نه منې، اوس به راله موټر سایکل اخلي. ها، آو آو، هغه خو ماته پته ده چې ته په فیل کېدو کې فرسټ پوزیشن اخلي که نه بچی. اورېږه بچی، زه ځم استاد او استاد نه پته کوم چې ته فرسټ پوزیشن اخلی او که نه. ته دروغ هم ډېر وای. استاد اسلام علیکم، زما زوی زرین په رښتیا کلاس کې فرسټ پوزیشن ناغلی دی. او که نه، استاد زوی زرین خو زموږ سکول ډېر مخکې بوتو
او ډیر ښه پوزیشن یې اغسته دی پهله نمبر کې پوره سکول ټاپ کړ دی. بس دغه تاپوس له راغلی یم، هغه ما ته دروغ هم وایي، یقین مې پې نه راتو ځکه ستاسو خواته راغلم. دغسې بچی تا ډېرې ښایسته نمبر یې اغستی دی او زما نوم دې روښانه کړی دی. دا جی تا په ما باندې یقین نه کولو، اوس خو دې یقین نه هغې که نه، اوس به ماله موټر سایکل اخلي. نه بچی، موټر سایکل خو دله نه اخلم، ځکه چې پیټرول ډېر زیات ګران دی او په 230 روپۍ منې لیټر دی. نو تاله خر ګاډی به واخلم، اسکول ته به ځي او راځي پې. نه داجی، ماله به موټر سایکل اخلي. نه نه، ماله به موټر سایکل اخلي. ته په خبره نه پوهېږي، ښه مې درته ووي چې موټر سایکل له نه اخلم، پیټرول ګران دي که نه، بیا به دې پلار پکې پیټرول اچوي که نیکه.